د نن چهارشنبه ورځې لنډ دقیق او مهم خبرونه. د افغان حاجیانو وروستی کاروان نن سهار کابل ته راستون شو. د ارشاد حج او اوقاف وزارت وایي په دغه وروستي پرواز کې شاوخوا 300 حاجیانو چې د کابل په هوایي ډګر کې د اسلامي امارت د یو شمېر چارواکو له لوري تود هرکلی وشو. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال وایي د قطر دولت د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي ډاکټر مطلق القحطاني د بهرنیو چارو له وزیر مولوي امیر خان متقي سره وکتل. نوموړی زیاتوي په یاده کتنه کې په بېلابېلو سیاسي، اقتصادي او تجارتي موضوعاتو خبرې وشوې او ښاغلي قحطاني د افغانستان شته وضعیت د ډاډ وړ وباله او وویل چې نړۍ باید له افغانستان سره رغنده تعامل ته راوړاندې شي او شته فرصتونه ضایع نه کړي. د 209 الفتح کل اردو مسؤلین وایي چې تیرو 2 کلونو کې 2432 پوځي وسایط او ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې ترمیم کړي دي. د اطلاعات او کلتور وزارت د نشراتي چارو د معین مهاجر فراحي په مشرۍ د ناشرانو او کتاب پلورونکو ستونزې او وړاندیزونو ته د رسیدګۍ کمیټې غونډه جوړه شوه. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي په مشرۍ یو ګډ حکومتي پلاوی تېره شپه د قزاقستان هیواد استاني ښار ته رسیدلی او د یاد هیواد لخوا یې تود هرکلی شوی دی. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې رئیس ملت ته د دولت حساب ورکولو پروګرام کې وویل په اوسط ډول د ورځې ټول هیواد کې د برېښنایي پیژندپاڼو لپاره تر 15,000 مراجعین بایومټریک کیږي. د کابل ښاروالۍ وایي په 14مه ناحیه کې د یو فرعي سړک د جوړولو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو.